صبح قشنگتون بخیر، خوش اومدین هموطنان عزیز. داشته بخش بایم خونه تقدیمتون شد و حالا هم خوشبختونه مهمان داره سیم با هم معرفی میگیریم با آقای لطیف واحدی، رئیس شبکه نهادهای مدنی زون شرق. در خدمت شما ایزان قرار داریم و در مورد وضعیت امنیتی ولایت ننگرهار بیشتر صحبت ها را با جناب واحدی می داشته باشیم. پس شما هم ما را همراهی کنن. سلام، صبحتان بخیر، خوش آمد. سلام، صبح بخیر، خوش آمدین آقای واحدی. مننه، سلامت روندوس. مننه تاسو نه هم نو امنیتی اوضاع لحاظ ننګرهار څنګه ده تاسو نه واورو؟ لومړی هر څه نه وړاندې سلامونه نیکې هیلې تاسو ستاسو لیدونکو اورېدونکو ته. په ډېر تاسف سره چې کله چې د امنیت او د ننګرهار د وضعیت په تړاو باندې غږیږو، نو دوه ورځې وړاندې هم تاسو د شهیدانو وې چې درې تنه ښځینه واکسیناتورانې په د جلال آباد په ښار کې د دو مختلفو ناحیو کې ترور شو او وژل شو. دا لومړی پیښه نه ده. د دې نه وړاندې هم وار وار مدني فعالان، ژورنالیستان، قومي مشران، تجاران او عالمان د دین دا اکثر په مختلفو وختونو کې ترور کیږي، هدفي وژنو په وروستیو کې ډېر زور اخیستی ده، چې متاسفانه موږ دا موضوعات وار وار د محلي ادارې د مسؤلینو سره شریک کړي، ولې متاسفانه تر اوسه پورې دوی داسې یو قوي پلان او طرحه ورته نه لري چې ولې داسې کیږي، او د دغسې پیښو په تړاو باندې تر اوسه پورې دوی نه دي توانېدلی چې څوک ونیسي. ولې متاسفانه چې یو تعداد دو درې نور هغه پیښې چې د دې دو درېو میاشتو نه راپدې خوا په ننګرهار کې ترور او هدفي وژنې کیږي، حتی تر دې پورې چې بېګناه اشخاص ښاریان نیول کیږي، بیا وروسته چې تحقیقات ترې کیږي هغه یا موټرواني یا دوکانداري یا هغه څوک چې بېګناه خلک وي. نو دا د زموږ د امنیتي او کشفي ارګانونو په د کفایتي دلالت کوي. دقیقا. خب آقای واحدی، شما از وضعیت امنیتی ولایت ننګرهار صحبت کردین، میشه در مورد میلین گل نارنج هم که بیشتر در ولایت همیشه بهار ننګرهار هم هست در این مورد هم صحبت داشته؟ په ډیر تاسف سره ویم چې سکل هم موږ هر کال په ننګرهار کې د حمل میاشت یا پسرلی په لومړیو کې د نارنج ګل میله لرو چې د مختلفو ولایتونو نه شاعران دعوت کیږي، هنرمندان، فرهنګیان دعوت کیږي. سره د دې چې سږکال د ملي تلویزیون په هڅو په نوښت باندې ډېر کار شوی و چې دغه میله ښه په شاندار مراسمو باندې ولمانځل شو، ولې بیا هم په تاسف سره ووایم چې دغه کومه پیښه چې وشوه چې دوه هغه ښځینه چې محصلین وو او بېګناه هغه اشخاص وو چې دوی د خپل د کورنۍ او د یو مړی رزق د پیدا کولو دپاره دوی د مجبوریت نه د پولیو واکسین دغه برنامې سره کار کول او دوی شهیدان شوي. نو دغه پیښه واقعا دغه زموږ سکل د نارنج ګل مشاعره هم لږ بې خونده کړل، ځکه سره د دې چې ډېر ښه نوښت شوی و د ملي تلویزیون له خوا نه، د ننګرهار محلي ادارې له خوا نه ډېر ښه نوښتونه او ډېر مشهور هنرمندان او شاعران د مختلفو ولایتونو څخه دعوت شوی و، ولې بیا هم دغه کومه پیښه چې وشوه دا لږ دغه پیښه په تړاو باندې خلک لږ خواخوږي وښودل د خپل ننګرهاریانو سره او لږ خفه و خلک. رښتیا ده. نو دا ناامني به تر څه وخت پورې وي؟ ځکه چې تر څو دقت پکې ونشي، یو سم پلان ورته جوړ نشي، نو دا به همداسې دوام کوي، ځکه دا لومړنی حادثه نه ده، دې نه هم زیات شو. زما په نظر د دغسې پیښو چې د درې څلور میاشتو نه راپدې خوا یو تعداد هغه شخصیتونه او
هغه خلک ټارګټ کیږي چې هغه واقعا په ټولنه کې د هغوی غږ پورته کوي یا کار کوي یا خزینه وي یا ژورنالستان یا مدینه فعالان وي. د دوی په امنیت کې هم امنیتي او کشفي ارګانونه پاتې راغلي. دویمه موضوع دا چې زمونږ مرکزی حکومت هم په دې پړه ده، ځکه چې ولې دومره بې کفایت چارواکي هلته ننګرهار ته لیږي. تاسو ولیدل چې د جنرال همت په نوم باندې د کابل د امنیت قمندان و چې دلته د هغې په موجودت کې چې کله هغه د کابل د امنیت قمندان و هر ورځ دلته پیښې کیدل، او یو داس شخص ده چې فکر کوم چې شرایط سره برابر نه ده چې هغه باید په دنده کې پاتې شي. ولی متاسفانه چې مرکزی حکومت دې ته باید ډېر توجه وکړي او هغه څه اشخاص په دغسې یو اساس شرایطو کې وګماري چې هغوی حداقل په تاسو هم غږ پورته کړی که نه دې مشکلاتو؟ موږ وار وار په مطبوعاتي کانفرانس ونیول د همدې هدفي وژنو په تړاو باندې محلي ادارې سره هم ناسته وکړل. ولې د هغوی یو دلیل دا ده چې ځینې هغه چارواکي چې د مرکزی حکومت د خوانه ټاکل کیږي په ننګرهار کې په هغوی کې صحیح او فکر نه کیږي او صحیح انتخاب نه کیږي، ځکه اکثر زموږ چارواکي چې ننګرهار کې مقرریږي هغه د پیسو په مقابل کې مقرریږي، هغوی اهلیت او شخصیت او هغه دغه ته څوک نه ګوري چې باید دغه یعنی یو څوک چې دوی لیږي دوی دا فکر نه کوي چې آیا دا به په دغسې یو سرحدي ولایت کې نتیجه ورکړي او که ورنه کړي. دوی د پیسو په مقابل کې دلته تاسو ته بهتر معلوم ده چې هغه مهم چوکیګانې هلته په مرکز کې هم د پیسو په مقابل کې خرڅېږي او دغسې بې کفایت خلک هلته مقرریږي چې بیا نتیجه کې دغسې مشکلات زیږوي. دانشان آقای واحدی، میشه در مورد وضعیت جوانان فعالان مدنی در ولایت ننګرهار چگونه از حضورشان بیشتر؟ پروسه که چه دقا سالور پینزم میاشتون را پدی خواه چه کلا ترو را و دفی وجنه لگ زور و آغستل واقعا چه زوانان لگ نهیل شو او دوی نوختل چه نور غاک پرتکی، ولی بیا هم منگ دیو احساس لمخینا چه دغه وضعیت نور د زغملو نه و. هر ورځ موږ خپل ځوانان د لاسه ورکوو، خپل شخصیتونه د لاسه ورکوو، بیا هم موږ په دې وتوانېدلو چې ځوانان بیا سر راټول کړو او غږ پورته کړو تر څو موږ د دغسې حالاتو نه ځان وژغورو. ډېر ښه. نو آیندې دپاره کوم پلانونه تاسو لرئ که نه؟ یقینا پلانونه لرو. موږ اوس په اوسنیو شرایطو کې موږ تر ټولو هر څه نه مخکې موږ لومړیتوب خپل امنیت ته ورکړي. د امنیت په تړاو باندې ډېر ناستې او هڅې روانې کړي چې باید د ننګرهار وضعیت باید تغییر وکړي او ننګرهار دپاره باید غوړ اشخاص وګمارل شي، ځکه دغه موجوده کوم چارواکي چې دي بالخصوص په کشفي او امنیتي ارګانونو کې دوی په اړه باندې باید مرکزی حکومت فکر وکړي او په همدې تړاو باندې موږ بار بار ناستې کړي او زموږ لومړیتوب هم همدا ده، کوشش په دې کوو چې باید د ننګرهار وضعیت د دغسې اوسنیو شرایطو چې ګورو چې ډېر وضعیت خراب ده بیژغورو. و همچنان میشه در لابلای صحبتهایتان اشاره به وضعیت بانوان هم داشته باشن؟ آقای واحدی، ما در مورد وضعیت جوانان صحبت کردیم، حالا حضور بانوان در بخش تحصیلی در بخش شغلی چگونه هست در وضعیت در ولایت ننګرهار بیشتر در این مورد صحبت؟ تاسو ولیدل چې د څلور پنځه میاشتونو را په دې خوا چې وضعیت په ننګرهار کې خراب شوی، بلکې یوازې په ننګرهار کې نه چې په ټول افغانستان کې وضعیت د اندېښنې وړ ده. بیا ننګرهار ډېر د تهدیدونو سره مخامخ ده او تاسو ولیدل چې دوی د کرونا وبا په بهانه باندې پانتونونه رخصت کړل. دا یو بهانه و البته، ځکه ډېری خصوصي پانتونونه او
دولتی پانتونونه د ډیرو لوړو تهدیداتو سره مخامخ نو حکومت هم د کرونا وبا په بهانه باندې پانتونونه رخصت کړل چې دا ډیر بد منفی اغیز لري په محصلینو باندې بلخصوص په خویندو باندې همداسې په وروستیو کې تاسو ګورئ چې یو تعداد خزینه خزینه چې په مختلفو ادارو کې کار کوي یا ډاکټران دي یا ژورنالیستان دي یا پولیو واکسین چې یو بېطرفه اداره ده چې هغه حتی دښمن ته هم ګټه رسوي د دښمن بچو دپاره هم دغه یو داسې پروژه ده چې هغوی ته هم ګټه رسوي ولې متاسفانه چې دا دغه پروژه هم د دوی نه امن نه ده نو خامخا ډیر بد تاثیر لري په خویندو باندې په اداراتو کې چې هغه خویند کار کوي په رسنیو کې چې کار کوي د ښځو حقوقو په اړه باندې چې کومې شبکې په ننګرهار کې کار کوي دوی ټول د اندېښنې سره مخامخ دي اندېښنې لري خامخا منفي اغېز لري په خویندو باندې رښتیا ده محلي رسنو په اړه هم تاسو نه ورو وحیدی سي محلی رسنی تاسو ولیدل چې انعکاس تلویزیون ډېر یو تکړه ژورنالیسته ملالۍ میوان په ننګرهار کې شهیده شو د دې نه وروسته درې نور هغه خویندې چې د دوبلې په بخش کې کار کول هغوی شهیدانې شولې نو زه فکر نه کوم که دې نه وروسته بیا هم خویندې دا جرات وکړي چې هغوی سکرین مخې ته راشي یا هغه خپل غږ پورته کړي یا په رسنیو کې کار وکړي ځکه دا ډېر بد اغېز لري اوس هم تاسو ګورئ د ننګرهار محلي رسنیو باندې ډېر بد اغېز کړی ده دقیقا خب باقای واحدی میشه در مورد همکاری مردم هم با نیروهای امنیتی بگوین که چقدر همکار هستن و همکاری مردم چقدر میتونه که تا یک حد را مشکلات امنیتی را حل بسازه دیر یو مهم خبری تاسو اشاره وکړل یقینا چې در سو ولس د حکومت سره یو ځای نشي او حکومت سره همکار ونه اوسي هیڅکله یوازې حکومت نشي کولی چې ډاډمن امنیت خلکو ته تامین کړي بدبختانه چې زمونږ ادارې دومره بدنامې شوي دومره بې باوري شوي دومره فساد کچه پکې لوړه شوي چې ولس اوس اعتماد نه کوي چې کله اعتماد نه وي د ولس او د حکومت ترمنځ خو خامخا واټن رامنځته کیږي اوس واټن تر دې حده پورې رسېدلی چې ولس اعتماد نه کوي ځکه هغه چارواکي چې باید هغوی عدالت تامین کړي هغوی امنیت تامین کړي هغوی په فساد ښکیل دي نو هیڅکله ولس نشي کولی چې په دوی باندې باور وکړي کله چې بې باوري رامنځته شي خامخا چې د ولس او د حکومت ترمنځ واټن زیاتېږي چې کله چې واټن زیات شو نو خامخا دغسې ناامني رامنځته کیږي چې تاسو موږ تاسو د هغې شاهدان یو رښتیا ده واحدي صاحب که د دې په اړه موږ ته وایي تاسو تر اوسه پورې مقامات سره کتنه مو کړي که نه موږ بار بار د ننګرهار والي صاحب سره ناستې کړي په مرکز کې هم زه دغه دوه درې ورځې نه را په دې خوا راغلی یم متاسفانه چې د کورنیو چارو محترم وزیر چې هغه هم د ننګرهار ده ښه شخصیت ده یو ښه مدیر ده زه د ستاسو د تلویزیون د لارې نه پیغږ کوم چې باید ننګرهار ته توجه وکړي ځکه دا د هغې ولایت ده د ننګرهار وضعیت او د ننګرهار ولسونه او د ننګرهار چارواکي ډېر د نورو نه دې ته ډېر ښه معلوم ده د ډېر ښه تفکیک کولی شي نو زه پیغږ کوم چې باید د ننګرهار په اړه باندې باید جدي واوسي او موږ هم همدې دپاره راغلي چې ورسره وګورو او دغه اندېښنې ورسره شریک کړو ډېر ښه مننه تاسو نه واحدي ډېره مننه زنده او سلامت مننه اوس هم یو دمه لرو بیا هم موږ سره اوسئ او یوازې پرې نږدئ